السلام علیکم کتونکو دا تاریخ قرار سالگیرہ دا او تاریخ قرار سالگیرہ کے بعد دا بلگری لگیا دی کنا دا اگل لگئی دا لگئی خو تاریخ قرار نہ چدی کنا تاریخ قرار بم پکرا ولو چرا دن لگ پختن اوکلو سویم سالگیرہ اول دار تا زما دا خیر اثر اتل سما خیر دے پرے لوکما لوکما سے عجیب خبر دا رکھا نا چ عمر تمہارے اما تے پتہ نہ شدی تے پتہ لگی یار نو دتے خود پتہ لگی چ دے درس ارزل چ دے شبری درس آو کنا لگا بل چا گناب چ شبری لکھوں دے درس شبری تب کے سو ائے یار تم کے سو کر سو سال گیا دا سم ماشوم جوڑ دا ہاں دا خوشحال ہے کہ نہیں خوشحال انسان خار جره نه جوړ شوې ده او لګیو له اوسم شو کله هم له پروګرامونو روان دي او دغه هم نور بهتري ولوم چې خپل کوم خدمت هم دغه شان جاري او سالو سره تلخه ده ها ها وګوره سوبره زبردست خبره وګړه د کام خدمت به کوم پارجه دو کوم کام خدمت کړی دا سو مطلب ارجه تو کوم داسې پروګرامونه شته چې پاره کې د خپل کوم له پاسون د پاره دغوی دا اواز ته ولا پاره کې پروګرامونه شته او تاسو نن ملاتني وکړې لګیا وي مخکوړان دي بده د خیر سره لا سره نتا نی ولا یو به شک الله ما ولا لا سره لا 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 دا پخپل سګ سالګرای په ګړې ډې کوي سالګا غا غا دی چې پخپل واده کې ګړېږي نه پخپل واده کې لمه تاسو شي کنه شو وای زه په نورم نه یم ګړې پخپل سالګرای په ګړې ډې کوي ہاں کتن کو سالگیری دستور روانہ دا دا خیر سرا دا پگڑے مگڑے مگڑے ڈکی کی دا ہوگو را او دا پپر سالگیرہ کے لگیا دا کئی خواہ دا لگا سا دا دا بدی کر نوزی دا لگا سا دا پگڑے کے در نوزی خوزا ہاں
دغه چې د موبایل ونه سمزه بیا ته بیا خبرې څنګه وکیا نه عزیز کوم روش سمزه وکړه کنه روش روش ډیر مزه وکړه مال خو مزه راکړه تاسو له مزه درکړه کنه Thank you.